هر کال په ټوله نړۍ کې د دسمبر 3مه یا د قوس 12مه د معلولینو نړیوالې ورځ سره برابر ده چې دا ورځ په ټوله نړۍ کې معلولین د خپل حقونو د غوښتنې په پار انمانځي او خپل ستونزې له خلکو سره شریکوي. ننګرهار کې هم دغه ورځ د ځینو مراسمو په ترڅ کې ونمانځل شو چې پر محلي معلولینو د دوی پر وړاندې د یو شمېر ستونزو یادونه وکړه. دوی وایي په کراتو له حکومتي چارواکو سره خپل ستونزې شریکې کړې، خو وایي مسؤلینو د دغه ستونزو حل لپاره عملي ګامونه نه دي پورته کړي. خو هغه کوم حقوق چې موږ ته د مالي امتیازاتو قانون راکړی دی هغه سې د کاغذ په نوم دی، هیڅ عملي شوی نه دی. دا په زما په نظر باندې چې زه خپله یو معلولی ما د ټولو معلولینو په نمایندګۍ به زه مکه چیرته زموږ اداره ټول معلولینو ته په واک کې ورکړل شي، ځکه وایي سوځي هغه ځای چې کوم ځای باندې اور وي درد یې موږ احساسو. موږ چې کوم درد لرو روغ خلک زموږ د درد باندې نه پوهېږي. دغه درې کاله کېږي چې موږ پیسې نه دي اخیستي او پیسې وزارت کې بندې دي او پیسې د وزارت نه ناراضي او دلته چې موږ راځو چې امریت ته چې څنګه چل دی وایي پیسې وزارت کې نشته. رښتیا پیسې وزارت کې نشته؟ آیا دا پیسې نور ارګانونو ته شته؟ یوازې د شهید او د معلول لپاره نشته چې سوپر طاقت د روسي مات کړی دی. بل لور د ننګرهار د شهدا او معلولینو چارو امیر محمد طویب وایي په دې ولایت کې له شاوخوا درې کلونو راپه دې خوا د معلولینو حقونه پاتې وو چې په دې کې یو شمېر معلولینو ته خپل حقونه ورکړل شوي او پاتې نورو ته به په نږدې راتلونکي کې خپل حقونه وسپاري. یوولس زره ملکي او نظامي معلولین ثبت دي، ولس زره ملکي او نظامي شهیدانو ورثه زموږ سره ثبت دي. ډېر زر به هغه معلولین او د شهیدانو ورثه چې په دې کال کې د حقوقو څخه باقی مانده دي او یا په تیر کال کې د حقوقو څخه باقی مانده دي، د نوي کال په پیل کې د بودیجې د پاس کېدو نه وروسته به ان شاء الله دغه ټول مشکلات حل او پسل شي. قومي مشر سید رحمان مومند وایي هیواد کې د تپل شوي جګړې تر شا ډېرې ناخوالې پریښې دي او د دې هیواد په زرګونه وګړي شهیدان او معلول شوي دي. نوموړي لخکې له خوا وغوښتنه وکړه چې جګړه پرېږدي او د سولې لار خپله کړي. که سوله وشي په افغانستان کې نو بیا به یو افغان هم نه معلول کېږي نه به شهید کېږي او د شهیدانو د معلولیت لړۍ به بیا پای ته ورسیږي او خلاص به شي. خدای دې وکړي چې د دغه خبرو په نتیجو کې چې دا کمې روانې دي د سولې په بخش او باره کې، خدای دې وکړي چې په ګران افغانستان کې سوله وشي. د خلکو په باور ننګرهار کې د معلولینو نړیوال ورځ په داسې حال کې نمانځل کیږي چې لا هم په دې ولایت کې ګڼ شمېر معلولین د خپلو حقونو څخه بې برخې پاتې دي.